وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده مؤمن بندا خيونا وصفات بين يدود القرآن وده حديث برناكي ده آغا بندگان دي چه الله تني جديدي أو ده آغا بندگان دي چه الله ده دوين رازي شوي. مؤمن ده صفات ازدكي يا دي ده پارا چه پزان كي راولي و الله ده دن رازيش أو دهم پا آغا خلقو كشمار شي كم خلق چه الله دور نساتلی دی او جنت کې ولا ځای ورکړي. نو په هغه سلسله کې اتلس صفات بیان شیو، اخرنه څه بیان شیو؟ مؤمن بند د جبې حفاظت کوي، د ده ژبه هغه په کنټرول کې، دی د جبې په کنټرول کې نه وي، ژبه به په خپل کنټرول کې ساتي، ته به د جبې په کنټرول او اختیار کې نه وي چې ژبه په تا څه کوي هغه به ته کښېنه، ته چې په ژبه څه وې هغه به وې. یعنې معنی ده چې ژبه ستا په کنټرول کې، ته به سوچ کې خبرې، ته به د ډېر فکر نه بعد یو خبره کې. نن به انشاءالله یو عظیم صفت او یو ښایسته خوی او هغه خوی هغه صفت چې هغه د انبیاو دی. نو چې کله انبیا وویلی شي نو نیکان خلک راغلو پکې ټول، ځکه چې د انبیاو دی نو نیکان خلک د انبیاو نه علاوه د انبیاو په نقش قدم روان. او دومره به ته ووایم چې دا صفت د الله دی، او هغه الرحمه او التراحم، مهرباني، شفقت او رحمت. دا دومره اوږده موضوع ده او دومره اهمه موضوع ده چې کیدی شي دا په دې یو درس کې او بیان کې دا ختم هم نه شي. دې ته ډېر سخت ضرورت لرو موږ. مهرباني، شفقت، رحمت، دا ټول په یو معنا سره راځي. یعنی مؤمن، دیندار مؤمن او نیکمله بنده، دې مشفق وي، دې مهربان وي، دې رحیم وي. د ده په زړه کې دننه رحم پروت وي، شفقت پکې، مهرباني پکې، زړه سوځي، سخت زړه نه وي، متکبر نه وي، بد اخلاقه نه وي، بدتمیزه نه وي، بې ادبه نه وي. او د دې ټولو خبرو نه به ته ځان اله وساتې چې کله تا کې رحمت وي. علماو د رحمت په عربۍ کې الرحمه استعمالیږي او التراحم، دو ټکي دې لپاره استعمالیږي. الرحمه یعنی ډېر تعریفونه دي، یو ښایسته تعریف دا دی ارادة ایصال الخیر للغیر، بل ته خیر رسول. دا ډیر ناشنا تعریف کړی، دې کې ډیرې خبرې دننه رالی. یو تعریف چا داسې کړی چې رقة تقتضی الاحسان الى المرحوم، په زړه کې نرموالی راوسته چې د هغې د لاسه ته د مخلوق سره احسان وکړي. په زړه کې نرموالی راوسته چې د هغې د لاسه ته به مخلوق باندې احسان وکړي. او تراحم څه ته وایي په عربۍ کې؟ یعنی خپل منځ کې په یو بل باندې رحم او شفقت کول. د دې ډېر فضایل دي چې رحمت ته صفت څومره عظیم صفت ته او څومره اوچت صفت ته، خو چې صرف دا یو فضیلت یې بیان شي ځکه چې دا به کافي چې دا صفت ته چا دی؟ دا د الله دی. د الله دوه نومونه دي، الرحمن او الرحیم. او دې کې معنا یا د صفت د رحمت دی. الرحمن عام مهربانه، الرحیم خاص مهربانه. رب العالمین مهربانه ذات ده. ها دا خو واضح ده چې د الله په صفاتو کې او د مخلوق په صفاتو کې څه فرق دلته؟ یعنی مشترک په څه کې دي؟ په نوم کې دي. یعنی رحمت د الله او رحمت د انسان، خو دا نشي کېدی چې رحمت د الله او رحمت د انسان دي یو شان. دا نشي کېدی، ځکه دې باره کې به خبره راشي انشاءالله.
نو رب العالمین رحیم ذات دی، الله مهربان ذات دی، او غواړي دا چې د هغه د بندګانو مهرباني په یو بل باندې. الله په قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده، ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. أو كتشرت بتاسنة دا الله فزر دا الله رحم طول قرد الله رحم دي، يعني چه سيني كان طول دا الله رحم دي. زبتا دا سري خبري وزاحت کو دا طول دا الله رحم دي بدي بندگان و بدي مخلوقات و بدي. القرآن کی زی پزی اللہ دا صفت قبل ذکر کرے چیز رحیمی ما وزی مہربانی ما زی شفقت کو ما، او دا خو زی پزی اللہ ویلی ان اللہ غفور رحیم، اللہ بخون کے دے مہربان دے. او سوال دا دے دا تفایدی ذکر کم کچر تتا دے قرآن تلاوت کے او دا خبر تسوچو کی چیر دا میشد دے رحیم نم سر اکثر غفور رازی، یعنی اللہ بخون کے دے او مهربان ہے. سوال داری چی ولی دا دونو مونو دا اللہ یو زیرازی نو دا بخانه اگا سوک کولی شی چاگا مهربان ہے، یعنی استا دا گناونا اللہ بخی ولی بخی لگی چی مهربان ہے. او چی مهربان ہے یعنی کسی انسان دے پاکی دا رحم دا صفت نشتی ولی یادو باللہ، نو دے بچا تا دا غلطی ماف کی یا با دا چا سر سنرمیو کی سا اسم سلام زكي جي التا دا غزر سخت نو رب العالمين رحيم دي نو زكي بخون كي دي. او دا انسانان چا غب بخي دا خبل بندگان دا گوره دا اللہ رحم دي، دا اللہ رحم دي، او چا عذاب ورکی دا اللہ عدل دي. زكي جي من طول دا عذاب حق داريو، من طول دا عذاب حق داريو، زمان سمرنا فرمانين كي دا من بخبل منو، نو چی لدی با وجود اللہ منگو بخی داد اللہ رحم و کرم دے. بل زکر اللہ وی کتب ربکم علی نفسه الرحمہ، اللہ پزان دا لازم کری دی چاگا بمہربانی کئی پدی مخلوق بانتی، او پا اللہ سکسنی چی لازم ہوئے، اللہ پزان یو کار لازم کی بطور احسان پدی مخلوقات ہو بانتی. اللہ دا خبر پزان لازم کری دا چاگا مہربانی کئی او شفقت معاملہ کئی دا مخلوق سرا. پس صحیحینو کی حدیث تے دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اغوی قدم علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم سبیون، دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوات سقیدیان راوستیشو، فإذا امرأة من السبی قد تحلب ثديها تسقي، نو پا دی قیدیانو کی او زنانا لیا دخبل بچی لیا پیور کول، نو پا دی خبل ما شون پسی گرزی دا چی کلو تا ملاو شو پا دی قیدیانو کی نو روائی غستو دی خبل خیٹی سرے سم جوخ کو دی سینی سر روائی لیا پیور کول. نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم منگ تووی چی تاسو دی امور تخیال دے، هذه طارحة ولدها في النار، دا دخبل بچے جہنم تا غزار لیشی یا غزاری کی دی شیئیس چی دا مور دلاسا بچے پا غلط لار لارشی و چرت لارشی جہنم تا. یا دی سوا عام ور وی منگوی چی نا مور بچے جہنم ور تا نغزاری، یعنی که عام ور معنی وارو مور بچے ور تا چرتم نوزاری. وهی تقدر علی اللہ تطرحه، چکل دا گئی وست رسی چی نی گزاری و تنو نی گزاری. خوز دا مور دا چرتم نواری چی دا خپل بچے ستا گزار کی ور تا گزار کی، الا دیسی که دیشی چی مور بچے پا غلط لار روان که و پا آخرت کی اگر جہنم تلار شی. خود دنیا کی مور دیسی نگواری چی رکھ پل بچے ور تو گزار کی. نبیوی لاللہ ارحم بعباده من هذه بولدها، دا چی سمر مہربان دا پا دی خپل بچی باندی ور تو نگزاری، اللہ دا دی مہربانی نزیات مہربان دا پا خپل بندگانو باندی. نو اللہ
هم دا نغواړي چې بندگان سته گزار کی ورت خو بندگان کله دې سو کی جزان حقدار کی دا ور او الله قران کې دا خبر ذکر کړی دا ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وامنتم الله ستاسو په عذاب سکی کته شی ایمان راوړو د الله شکر ادا کو یعنی زمون موږ لك الله عذاب راکې الله ته څه فائدې ملایوي او بچای کی څه ته راځي نه خدا بندگان د دې سوو کی چې ځان د غور او جهنم حقدار کی نو الله په بنده باندې دغه د مور نه زیات مهربانه دی او بعض خلق دا یو روایت ذکر کوي چې د اویا میندو د مینې نه زیاته مینه الله د بنده سره کوي دغه روایت کمزوره دی او د الله مینه او شفقت د اویا میندو پورې خاص کول نه دي پکار اوس داسې ویم چې الله د میندو د مینو نه د بچو سره زیاته مینه د خپل بنده سره کوي دا ګټه ده که نه زه ویم چې اویا میندو د مینو نه زیاته دا ولې نه ګټه ده لیکن تا خود دلتا خبر خاص کرتی او یا میان دی نا اللہ دا میان دی چی سمر دی پا دنیا کی او دوی چی دیکھ پلو بچو سر سمر محبت کی دا دین زیاد محبت اللہ دیکھ پلو بندگانو سرکی او دا خو واضح ہے دا منگ سر کم جی کمور پلار دی سے محبت کرے لگا سنچا اللہ پا منگ رحم و کرم کرے سوک دی سی ویلے شی چیز اما مور پلار پا ما بندی دا اللہ نا زیاد مہین دی یا دا اللہ نے زیاد مہربانی و شفقتی بما کرے نا دا منگ چی سیو دا طول دا اللہ دی دا منگ چی سیو دا طول دا اللہ دی او بے دین را نصیب کرے دے بے پسی دا نور نعمتو نشمارا وا کمزی کی دا اللہ محبت دا بند سر او کمزی کی محبت دا مور پلار دا بچی سر فرق تے پکی او پا صحیح بخاری کی دا حدیث تے او دا حدیث پنور کتابونو کیم دا صحیح بخاری کے زخو چی دا حدیث کلم زمان مخیل راشی یا دا صحیح بخاری مطالعہ کوم یا سا مسئلہ کی راشی نو دیر زیاد و تا خوشحال شم ابو حریر رضی اللہ عنوی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرده ان اللہ کتب کتابا قبل ان یخلق الخلق اللہ یو کتاب لی کرده یو سلیکلی کرده دا مخلوق دا پیدایش نمخ کی لا مخلوق الى نو بلا كره او لا ذلك الكريتي اغلق الداري چه ان رحمتي سبقت غضبي زما رحمت زما بغضب زورا ورده فهو مكتوب عنده فوق العرش اغلق الاغا كتاب دا لا سرا برد عرش بخواكي دي داري دا خوش علي خبرت او دا باز آیتون و حدیثون جی سڑے ووری امیدون دیرش او بعض چی سڑے ووری نو یرے دا اللہ نا دیرش نو رب العالمین دا فیصل کردے دی لکل کردی دی چی زمان رحمت اگر زور ورد بس بانی زمان پا غزب باندی ایسی دا یو خبر منس کرا لیتا ذکر کم کی دیش وروس ترانی یرش اکثر دا خبری سڑی تا خبرو پا منز کی ذہن تراشی بیتی روز تا گڑی وڑی رب العالمین خپل رحمت زور ور کرده دی پس باندی پا غزب باندی او دے باچا خیلیم دی او دے باچا دا دنیا و دا آخرت او تیو کمزور انسان او ستا پا زلکی دی رحم نی ستا پا زلکی دی دا مخلوق دا پارا مہربانی و شفقت نی نو تب یک یعنی پس وجا یعنی تسی آغا عرش والا رب آغا باچا دا دنیا و دا آخرت آغا زورور آغا متکبر آغا جبار آغا قہار آغا عزیز آغا چی بدلالی سخت بدلالی آغا چی عذاب ورکی سخت عذاب ورکی او آغا ذات چی یو کار او غواری نو کیگی چی وی نغواری نکیگی اگوی زمان رحمت زورور دے زمان پا غزب باندی او یو کمزور انسان چی دخپل زان پا بارکیم دے سے اختیار نداری پریدلا پردے دخپل زان پا بارکی سے اختیار نشتی او دیدت تکبور تا چیو گورے دیدت سخ زرط تا چیو گورے تبا حیران چی تبا چاکر دا کسوک تے گورے یہ روی چی مال غسراشی کنا بس بیا ختم چی بیا ختم غسر چی در کل راشی کنا
نو دی خپل لاندې کوي بوت پیګ دا والکاظمین الغیظ الوی مؤمنان غوسس کی غوسه پټی نو ته څوک چې بیا دومره غوسه او بې سختي او بې ظلم او زیاتي دا څه چې کیږي که نه دا ظلم زیاتي د پردی حق خوراک بدتمیزي کنځلې جنگ جګړې دا څه چې کیږي دې بنیادي وجه څه ده نو چې زړه سخي څه چیرې رحم پکې نه وي دې خبرې له مې راوستئ چې زړه کې دې رحم نو دا قصې به دنه واقع کیږي یو حدیث کی راځي او چې ښه خوشحاله شي ما تاسو ته رخصت مخکو وي چې په دې دنیا کې چې صحیح نه که نه دا ټول د الله رحم دی په صحیح مسلم کې حدیث دی د سلمان رضی الله عنه وي رسول صلی الله علیه وسلم وي چې الله کله دا ځمکه او اسمان پیدا کړو که نه نو سل برخ رحمت دا الله او یو رحمت دا الله پا دیس اندازه که ده لکه سمر فاصله چه رزمه که دا اسمان با منز که ده بیا پا بل حدیث که ده رزی پا سی مسلم که ده ده چه جعل الله الرحمه مئت جز الله دا رحمت دا الله رحمت سلی سی ده یا سلی سی رحمت الله پیدا کرده ده فأمسك عنده 99 نو یو کم سل برخ رحمت الله ځان سره ساتلی دی وأنزل في الأرض جزءا واحدا او ځمکې ته یوه برخه راکوزه کړې ده دا مخلوق په دې منځ کې چې دا څومره مهرباني او شفقت تاسو وینئ وایي دغه یوه برخه ده په دې دنیا کې چې څومره رحمتونه دي که نه د انسانانو په یو بل داغه یو برخ صرف انسانان دما غلط و انسانان مخلوق منځ کې لکه ساروی چې په خپل بچی باندې رحم کوي دم هغه یو برخه کې راځي او دا یو کم سل برخې دغه رحمت به الله د قیامت په ورځ په مؤمنانو راوړی دا یو کم سل برخې نو د رب العالمین د کم کم رحم بخبره کو او د کمی مهربانی بخبره کو یوازې دا رب العالمین چې د ګناهګارو دا توبه قبلوي دا څومره لوی رحم او کرم دی او ځکه الله قرآن کې وایي وربک الغفور ذو الرحمه او رب ستا بخونکی خاوند رحمت دی سوی ګوره لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب اللوی که دا مخلوق و دا خلق مطول رانیوه دا دوی پا دی کلو بندین و پا دوی بانی بڑیر زر عذاب را گلے تا دا رحمت خواهن دیکن کچر تا منگ رانیوه داریک پا هر خبر نو عذاب پا منگ بندی پوخا را گلے بل لهم موعد لن يجدوا من دونه مولا الله اذا هر سجد نيتما مقرر كريت وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات الله اذا اغزات مجزة توبة قبلهم دخبلوا بندگانو هسي كثرت الله توبين قبل ولي او دې شي ویلې چې ګناه دې وکړه ودې کړه بس د دې به تا ته بدله لازم ملاوي نو زموږ د تباهي په باره کې ویسه خیال دی که چېرته الله د توبې نه قبله په بل ځای کې عام اعلان کړی دی قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله إن الله يغفر الذنوب جميعا اے پیغمبر اوہ زمان دے بندگانو تک کمو چیزان سر زیادتے کڑے دے او زیادتے من کی چانے دے کڑے ورط اوہ چید اللہ دا رحمت نتو مقتی کوئی تو مپرے کوا اللہ با طول گناہونو دے لگو بخی کا اللہ توا پشو دی شریعت تو وردہ اللہ رحم نہیں احکام
اخلاق حلال او حرام په دنیا کې موږ له څه فایده راکړي هغه راته بیان کړی دی، آخرت کې څه فایده راکړي هغه راته بیان کړی دی، دنیا کې څه نقصان راکړي هغه راته بیان کړی دی، آخرت کې موږ له څه نقصان راکړي هغه راته بیان کړی دی. ټول رحمت د الله نه دی، د الله رحم او کرم دی ده چې دا دین رالیږلی دی او بیا رسولان رالیږلي دي. ذكر خوزة من پیغمبر ببارك الله سوي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اي پیغمبر اي رسول من نيلة قلت مگر رحمة ده طول جهان ده پارا. نو ده انبیاء ده رالي قل ده الله سده رحمة وز که شريط رالي قل او انبیاء نوه نو منتب وزاحت چاکه وده نو ده الله رحم ده چه انبیاء راولی گل بیدی قرآن تو گرده سمرا ده الله لوی رحم ده زکا الله قرآن کوی وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. الله ویدی قرآن کی شفاء پرت ده او ده مؤمنان ده پار بگی رحمت پروت ده. نو ده قرآن انبیاء شریعت دا طول دا اللہ سرے دا اللہ رحم و کرم تی او دا بڑی را اگدم وزوشی که زد اللہ رحمتون توسط بینو ولن ندا چی سینی دا طول سرے دا اللہ رحمتون تی دا می بنیاد دا دی موزود پر کی خودو چی رب العالمین رحیم باچا تی رحمان ذات تی او خوخی دا چی بندکی هم در رحم دا صفتی دے مہربانی پا دی مخلوقاتو باندی انبیاءو تو گو رکن پا انبیاءو کی بیز منگ نبی لراشا چی منگ دا اگر پا نقش قدم روانی وغز منگ دا پارا نمونه دا اللہ قطوی فبیما رحمت من اللہ لنت لهم اے رسولا اے نبی تد اللہ پر رحمت سر دی صحابہ کرام تو دی خلق تا نرم شوئے یعنی رسول اللہ علیہ وسلم نرم دے کسا ہے نرم دے نرم کم انسان چیز رکی رحمی وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْ فَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ او کچر تت سخ زروالے وے کنا او سخ خویے وے دو پخاتانا تختی دلیو ایج خلق را جمکی گی آگا چاہتا چاہتا سی رحیم او چی تدا سی بریت تاوی را تاوی وینتی ہر ٹیم سسی گی زکوم ستا خواکی سا خلق خود آگا چالا ورزی چو تا پوئی چی دی سلی دا سڑے مہربان دے نخواکی او تا خلق را جمش اکا علیمو می کنا خوچی سخت خویئی نو دی علیم سرم دا خلقو طبیعت نلیکی بازی کنا دوزو بس تندے ہر وقت آگا تریوی سوکی خوالم نورس او یونیم علیم چی سڑے وینی دلرینا نو مین پی دا پلار ماتی گی کاغا ہر قوم والی کاغا ہر رنگ والی کاغا ہر عمر والی بولی زکی چی دا علیم روحانی پلاری سلی ده تسلی ملاوی سکون چه ده خوال ورشی ده خبری و ولی زکی چی ده اگه پزره کسی رحمی و کرمی اللہ ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم ببارک وی لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیه ما عنتم حریص علیکم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. اللہ وی درغلی لیتاسو تے رسول ستاسو نا یعنی ستاسو بجان انسان دے او کم کار چی تاسو پر تکلیب کیا چی دا اگر تڑی را گرارا دے حریص علیکم سخی رسناک تے جی تاسو تے خیر در ورسی بالمؤمنین رؤوف الرحیم پا مؤمنانو بانی انتہائی مہربان دے او دگئے مہربانی دے چہر خیر و تبینی او بیا چی سوک دے دی انبیاء وارثان دی اگر سوک دی علماء
دي اغوي کې به دا صفت وي او کیدی چې تا ته داسې میلاو شي نادرا چې هغه کې دا صفت نه خو چې عالم او رباني عالم الله والا هکې به لازم دا صفت موجود وي دا عالم چې ستا دپاره خیر خوښوي دی ستا سره د مهرباني معامله ده یعنی یو سړی دا خوښوي چې ته جنت ته لاړ شي او د جهنم نه بچ شي دا مهرباني نه ده شفقت نه دی ځکه خو ستا دپاره دا خیر خوښوي ابو هريره رضي الله عنه روایت ته امام حاکم راوړی دی رسول صلی الله علیه وسلم وی ایها الناس انما انا رحمت مهدا ای خلکو زه ګورې رحمت الله رالیږلی یم بل حدیث کې راځي دا په صحیح مسلم کې دی بعض کسان رالو رسول صلی الله علیه وسلم ته وی یا رسول الله په هغه پلانو مشرکانو هغه پلانو مشرکانو ته خیری وکړه هغه وی انی لم ابعث لعانا زه الله دې دپاره نه یم رالیږلی وانما بعثت رحمه الله خو زه یو رحمت رالیږلی یم د دې خلکو دپاره او د رسول صلی الله علیه وسلم د رحمت خبره زه نه کومه لکه څنګه چې ما ته وستوي که د الله د رحمت خبره شروع کړو موضوع به اوږده شي اوس که د رسول صلی الله علیه وسلم د رحم او کرم واقعات شروع کړم دا به یو اوږده موضوع وي او دا موږ په سیرت کې او د رسول صلی الله علیه وسلم خویونه چې موږ بیانوو صفات او اخلاق پای کې موږ دا ټول بیان کړي دي خو زه برته لنډه دا ووایم انسانان پرېږده په انسانانو خو به هغه رحم کوو شفقت به کوو مهربان هغه په څارو ځناورو باندې مهربانو او حدیث کې دا راځي په صحیح مسلم کې د امام ابو داود هم راوړی عبدالله بن جعفر رضی الله عنه وی زه یو پیر د رسول صلی الله علیه وسلم سره په سورلۍ باندې شاته سور وم او ما ته یو خبره وکړه چې هغه زه چاته نه کومه دی ما ته یو پټه خبره کړې نو رسول صلی الله علیه وسلم روان و یو باغ ته ورننوتو د کجورو باغ و دغه د انصاري و یعنی مدینه والو او مدینه والو یعنی باغونه دغه د کجورو دغه د هغوی تجارت و اوس هم چې مدینې ته لاړ شي نو د هغه ځي کجورې او باغونه هغه مشهور دي نو دې باغ کې رسول صلی الله علیه وسلم چې ورننوتو دې باغ کې اوښ ولاړ دی نو کله چې د اوښ رسول صلی الله علیه وسلم ته وکتو نو داسې پریاد غونته کې وکړو وذرفت عیناو د دې سترګو نه اوښکې روانې شو فریاد هغه په خپله طریقه چې څنګه آواز موازې راوست رسول صلی الله علیه وسلم راغی او په هغه یې لاس راښکولو نو غلی شو بې وی من رب هذا الجمل لمن هذا الجمل ته دې مالک کوم ذکر نو وی انصارو یو ځوان راغی وی رسول الله د زما دی د اوښ زما دی وی فلا تتقي الله نه الله نه لیرېږي دې اوښ بارکي فانه شکا الی هغه ما ته شکایت وکړو انک تجیعه وتدئبه ما ته شکایت وکړو چې ته دې وږی ساتې او د ده د طاقت نه زیات ته به ده باندې بار وراچي دی ما ته شکایت وکړو بیا داسې ونه کړي د الله نه ویرېږه دې اوښ په باره کې هسې دا سړی به په انسانانو نه وي مهربانه چې په څارو او په ځناورو مهربانه دي دا بعض غیر مسلمه راپاسي نو زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګستاخي وکړي او هغه دهشتګرد وو او هغه داسې وو او هغه دا دوی خبر نه دي تاسو خو سیرت دغه انسان مطالعه کوي کنه او ځکه یو حدیث کې دیسې راځي عبدالله بن مسعود وایي امام ابو داود دا حدیث راوړی نو وایي چې موږ د رسول صلی الله علیه وسلم سره روان وو په یو سفر باندې نو موږ یو مرغۍ ولیدې چې د هغې سره دوه بچي وو موږ ترې دا بچي راواغستو کله چې دغه مرغۍ راغله د دوی هغه مور راغله نو بس ګډه وډه د وزیرې وهلې چې بچي ګوره چی شو رسول صلی الله علیه وسلم راغی وی دې ته چا دا تکلیف ورسو د دې د بچو په باره کې ردو ولدها الیه د دې هغه بچي دې له واپس راوړي او په یو ځي باندې تېرېدو یو سوړی د مېږو ولیدې چې چا ورته اور اچولی وو نو تپوس وکړي دا چا نو چا چې دا کار کړی هغوی موږ
وإنه لا ينبغي أن يعذب بالنار إلا رب النار. دور سزابا صرف ددي وورا رب وركي تاسو دا کار نه دی پکار دا رحمت دی کنه یعنی خبره به توجه ختمه کوم د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارکه خبرې سخته مازه کې هو دغه چې موضوع رانه بل طرف ته ځي انسان هم پرېږده زناور هم پرېږده رسول صلی الله علیه وسلم په جماداتو مهربان او جمادات هغه سا چې پکې نه وي او په هغې به ته دلیل وایي. حدیث کی درازی با صحیح بخاری کی دی جابر رضی اللہ عنوی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم با دا جمعی خود بکولا دا کجوری دا ونی پا یو ویخ باندی با ادری دو پا گئی با خود بکولا یا پانسارو کی او زنانه را ویا رسول اللہ زمان سر خادم دی و اگر دی درگو مرگو دا کار کی تالا با کل امبر جوڑ کو جوڑی که نو کل جمعی تا اگر تیار شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی نیوی منبر تا ورو خطو صاحت النخلة صياح الصبي كجوري اگه تنی دیسی چگه شروع کرده که ما شوم چه چگه ویو جاری. ثم نزل النبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول صلی اللہ علیہ وسلم را کش او ملگیر طول حیران دیو تا پا دنیشت یہ دا حواز دا کم جن راسی فضمه الیه نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم را کشو و دا کجوری دا تنا دا دین الاسون چا پیرکو اخفلی سینی ترانیش دیکر تئن أنين الصبي الذي يسكن أو بيديس السلقي والي لك أغا ماشوم موري چغلي كي رسول صلى الله عليه وسلم بيوي ويدا جاري فا آغا ذكر و نصيحتونو بسي چي دبا وريدو وز دا زمان رسول صلى الله عليه وسلم ده مهربان نه بس بانده تو جماداتو بانده يوكي سام نشتی پا لرگو پا ونو پا بوٹو بانے مہربانے نو دے با پا مخلوق لے مہربانے باقی چی کمو کی سائدہ بیاد آگے نا با صحابہ کرام او دے صحابہ کرام خوشان بیان شوید اللہ وی محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الكفار رحماء بينهم اللاوي ملقري دي رسول صلى الله عليه وسلم بخبل منسكي بيوب لسدي مهربان دي زبط وفايد ذكر كم او كده سروز ربوبود ولي كلا حق بيادانك او غدا دلتا اللا ده صحابي كرام وشان ذكركو او لنين صفت جدو کافران و سر سختی خپل منز کسی دی مهربان دی دین بعد اللہوی تراهم رکعن سجدا تب اینی دوی لرا یا پا رکو یا پا سجدا فایده میرے تدا ذکر کولا رحمت تا صفت دا رکو دا سجدین مخی کو ماندہ چی پا آگا رکو کون کی کی او پا آگا سجدہ کون کی کی اس خیر نیسی چی در رحمت تا صفت پکی دی پوشوی با سجدہ و رکوی نی دی مخی ذکر کردی مخی سے ذکر کو در رحمت تا صفت حیران بش چی او سڑے زمان دی معاشری تی چیو گروگا نا پینز وقت منز بکی در قرآن تلاوت بم کئی ورسل ظلم بمکی پرده حکم کری ده دروغ و گواینم ورکی رشوت ورکی رشوت علی اخپل ولیانی بنساتی اخپلو سر با دشمنی که ملگرو سر ورانا ده مور پلار سر با دخلاقی ده مور پلار حق نادا که ده منز اثرات پا دخ کارنشو او رحمت دا صفت دا اثر دا منزه دی چی کلی دی منز برابری که نه نو آگه تا دا غلط و کارون نگه ریساتی وزه حیرانی ما آگه سلی تا چیزه ویزه دینداری کومو او دا دا پزلک مهربانی و شفقت نیشتی کم زی که دا آگه رحمت و شفقت زم پا معاشره که زمگ دی معاشره دی تو گر سوچو که ات دا کم حالات چی نن سبا روان دی
تبا حیران شي چې دې خلکو کې هغه مهرباني چی شو په یو بل، هغه شفقت چی شو، کم ظلم زیاتی چې به ته وینې، کم یعنی دومره ظلم چې د سړي په بدن باندې غونې زیک شي، داسې کله ناکله یو ویډیو مخې له راشي. زموږ د معاشري خبره کوم، زه د بلې نه وایم، ګورې خپلو خبره کوم. ها یو سړی په خپله مور دی، اوده پروت دی، خوا کې ګاونډي څه دی وږی دی، چی شو رحمت؟ دی بیا خبره کوي موږ دسې و موږ دغه کوټه دی برابر ده، ایټر دی پکې لګولی دی، اور بلیږي، خوا کې د غریب سړي کوټه ده راسسي، یا خوا کې تمبو لګېدلی دی. نن سبا لاړ شه داسې سیلاب کې چې راکم ګډوډ شوي دي، اوس پورې تمبوانو کې غریبان هم پراته دي. چی شو رحمت؟ د ده چاته پوس ورکو. او موږ څه وایو؟ یعنی زموږ اولنۍ خبره په ژبه څه ده؟ حکومت یې خواله رانه دی. یعنی دا قصه سم چاته واله ده؟ حکومت راځي نه راځي دا به الله د هغوی سره حساب کوي. خو په ما او تا باندې هم د دې مسلمان څه حق شتي که نه شتي؟ شتي. ها یو سړی دی نوي سریکړي جوړه به دی اچولي، او دا تورې څپلۍ، او خوا کې ګاونډي دی، دومره څه د هغه سره نشتي چې هغه پرې د جمی نه ځان پټ کړي. په بنګلو کې یو سړی پروت دی، او د دغه بنګلې نه بهر په دې فوټپات باندې یو څو ماشومانان سره د مور پراته دي. کوم ځای کې دی رحمت؟ دا رحمت موږ ته اسلام خوري. اسلام موږ ته دا خبره خوري دی چې ته غم سیب د خپل بچي کوه، ته چې کلي ته ټیلیفون وکړې چې بچو له د جمی سامان والی او دا وکړې او زه پیسې در ولېږم، ته پکې داسې چېرته دي ویلې چې هغه د پلانی هغه بچو له بکیم والی هغه سړی غریب دی، هغه پلانی کونډې چې کلي کې ده هغې هغه بچو له موالی د هغې څوک نشتي. چی شو رحمت؟ چی شو مهرباني؟ یو سړی ته په خپله ینی چې دا فقیر ملنګ دی، ته دې سره مرسته نه کې، قرض نه ورکې، صدقه نه ورکې، کار لې نه بوزي، چی شو رحمت؟ چی شو مهرباني؟ او دروغ خبرې دعوه عجیب زما دا زړه وی نه دی، دا هیڅ زړه نه دی ستا ده. زه درته وایم چې یو سړی مسلمان ویني په سخته کې، او د ده په زړه کې رحم او کرم نه راځي، د څه شي په ده کې چې دی رحمت دی. وزرته یو خبره دا ذکر کوم، رب العالمین رحیم ذات دی، دا خو موږ خبره مخکې ذکر کړ، او الله رحمت کوي. موږ ټول دا رحمت غواړو که نه غواړو؟ تاسو ټول چې کله دوا کوي داسې به کوي وایي که نه چې یا الله په ما رحم وکړي وایي که نه؟ الله دا رحم په چا کوي؟ نو هغه قرآن او حدیث کې ډېر خلک خوی شوي دي، یا ډېر صفات چې دا صفات والا خلک به دوی الله رحم کوي. زه درته یو ذکر کوم، غوته کېده امام ترمذی رحم الله حدیث راوړی دی، رسول صلی الله علیه وسلم وایي الراحمون يرحمهم الرحمن، په نورو باندې رحم کوونکو باندې رحمان ذات رحم کوي. ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء، په ځمکه کې چې څوک دي په هغوی باندې مهرباني او شفقت وکړي، اسمان والا به په تا باندې رحم وکړي. ښه نو تا ته د الله رحم څنګه ملاوېدی شي؟ په مخلوق به رحم کړي. او حدیث کې راځي بلکې داسې دي، امام بخاري په کتاب الادب المفرد کې راوړی دی، لا يرحم الله من لا يرحم الناس، الله نه کوي رحم په هغه چا باندې چې څوک په خلکو باندې رحم نه کوي. ستا مرضي ده چې ته څومره سختې، یو حدیث کې دی راځي ګورې، چې ته څومره سختې دومره الله تا سره سختوي. په بعض ویني که نه، یو غریب به یې ودرولی، یو داسې حساب کتاب، او تا چې پرون، او تا چې هغه لس روپۍ، او تا چې هغه زر روپۍ، لکه پرېږده غریب سړی دی، هېڅ خبره نه ده، کمی زیاتی دی، انسان نه کېږي. نه وایي څه چې پرېږده، دی به ودرېږي. او دی به دا پرون ابرو زه سحر د ماشومانان مې سکول ته وړو، په لاره کې یو کس د بل کس ګاډی و زما نه مخکې، څه معمولي وغیره او بچرا کوي لو چې می شروع کړو غره با ته ما موري خبره نه شي خبره نه دی زما به بیا صحیح ده.
استمع طبيعت ډیر ګرم دي ودريګ انا بیا غچی د حکومت ته ټلیفونو کول او سیمه وړي کر کرا کړو شي کاسي دي سي بزور لګ مګلې وکړي سپاشه رحم وی وو ګاړه کرخه بګراله نه د بام پرې د ټول مات کو لکه رحم او د کرم معامله کوا زړه ګټ ساته مهربان اوسه پټ وړ وړ خبره خلک رانی سي په وړ وړ خبره خلکو سره حسابونه کې وړ وړ خبره باندې د خلک را تنګ کړي دي تا ته کمزي مهرباني او شفقت شو والله موږ خو دا وایو چې یعنې څومره د انسان وسي که نه او چې دې د سره څوک د هغه په غلطۍ نه رانیسي چې کله هغه غلطي تعلق ساتي د ده حق سره یا دنیاوي قیسې دي او دینی مسله ده هغه جدا خبرې دي خو که ستا حق کې څوک کمی زیاتې وکړي یا بل څه دنیاوي منځ کې څه اختلافات راشي نو خبره څه کا سخت یې کا آسان یې کا او چې آسان یې کړي نو څه به وشي الله به درته آسانی پیدا کړي چې ته آسانی الله به آسان یې کړي او چې ته نورو ته ګرانې او سختې الله به ګوره تا ته سختې کړي او یو حدیث کې داسې راځي ګوره دا په صحیح بخاري کې دی من لا یرحم لا یرحم چې څوک رحم نه کوي په دم رحم نه کیږي چې څوک رحم نه کوي په دم رحم نه کیږي دا حدیث ما ته اوسته بیان کړی مو امام بیحقي راوړی دی چې یو کس راغی په رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې یا رسول الله اخذ الشاة فأذبحها فأرحمها يا رسول الله يزيد دا قد رسم لهم يجعل علومه خوني شمع لا ولا بس دا شفقت ودا مهرباني دلاس رسول صلى الله عليه وسلم والشاد إن رحمتها رحمك الله زي تبا قد دمر مهرباني والله وبتاء مهرباني يرويت كلا زي فإن ترحمها يرحمك الله او چې ته په دې څاروي دومره شفقت کوې نو الله به تا کوي سړی څاروی نه د یو انسان سره سختي کوي او هغه تنګوي او په مشکلاتو کې ورځي نو د دې سره هم ګوره الله سختي جوړوي او عجیبه خبره دا ده موږ دې چې وایو یا الله ټول ګناهونه راته وبخښه ټول راته وبخښه داسې موږ سوالونه د الله نه کوو او دته وای چې د پلانې هغه یو غلطي هغه نه معاف کړي ښه خو دې الله ته وایي زما هغه ټولې معاف کړه ما سره یې الله حساب مه کوه یا الله بې حساب او بې کتابه مې جنت ته بوځه دا موږ ټول سوال کوو او تا څومره خلک راګیر کړي دي په حساب کتاب کې چېرته سړی لږه ګوزاره مو کې کله سړی ګورې پوه هم شي چې دې سړی دا کار غلط کړی دی به ولم سوزر دهكي او زكا الشيخ العلامة اسي مثال للشيخ العلامة عبد العزيز بن باز رحمه الله اغا جمعات نروتنا شاگردان وبدلاس نقول او زكي رونو استرقو نظري كار نكو نجاوي روت للشيخ رحمه الله بيزار چاپت كري او بيزار چاپت كري او اينا دې سیمو یې پټکړی دی چا وړی دی ضرورت به وو اوس پټکړی دی اوس دې اوګه اوګه جوړوي غریب به ضرورت یو ګوره څومره پاسه نه پیسه ختم شو نه دا چا ویل کې ته ګوره لړ شو ګوره ته ور شو دا څنګه دا د خرج او دا د پلاني شو دا ډاکوار او دا خلا دومره جا خدي جوړ کړه ټوټل پیزار بچې د شلو ریالو یا د سلوې په 50 ریالو خو کیسه ختمه کې ضرورت یو الله دې تعفو کې وړی دی الله دې ته بخانو کې زموږ نوم دې ډېرې کوتاهیانې د الله په حق کې شوي دي دا انسان دې کوتاهي ته وشو الله دې ته عفو وکړي او ضرورت به چې وړي دي داسې ډېر مثالونه ما ته یاد دي بیا به خبره اوږدې شو خو هسې وګوره ګټه مسله ته خلکو جوړه کړې وه او هغه شیخ رحمه الله به دوو ټکو کې ختمه کړه چې نه پټکړي نه دي وړي دي وړي دي ضرورت به
بس خبره ختمش او بل دا چی گوره سمر سختی که و سمر مسئله که ورزی زن لگوره غموم دیره زن لغم دیره زما یو پیر چا سر سمسئله و مخکنه خبره هم سه حساب کتاب ناغه کسانو ما تا دوی چی دا مسئله و حل شید تا با دیسی کارو که چی دا دا جمعه پا ورز دا خالی پشپا رابشو پلانی پلانی زیتو حال تا با کینو خبره بو که دا بو که دا محسی یاد چی دا جمعه برون مرا درس ختم کما سو تا او چی کور تلارم او سوچ میو که دا بو زمال تا بیا با کینم و بیا با خبری و بیا با قیسی و بیا با نا وقت رازو مسئله پر تلیبون با تو گمه ها مسئله ختمه سنگه او نه کسان یاره ما بود داگه نیشو کوله بود با درزو و کین و با قیصه با یو داگه پر نو دزن داگه منو با کسر زر خلاس کی هر خبری پوری چین خطه نو جون بدیسه شی لند تنگ شی لند تنگ دا باز خوب که بکور که تماتو رو میساب که دا خوب ابروز مدو کیلو نو را بودی او نندری دانی ولگه دی او نن تاسو وړه چې دی دومره ده نو د ده ژوند بیا دومره او سیم د ده ژوند نه وي تنګ چې یو سره فوشا کېږي هغوی هم ژوند تنګ وي زړه پوزې له راغلی خولې له خو څه ویلې څه ویلی نه شي ځکه چې دی به مشي نو خبره مې دې پورې کوله چې څومره ته د الله د بندګانو سره اسانتیا جوړې دومره الله تا سره اسانتیا جوړې نو مؤمن ده که تکبر نی ده ده زره سخ نی ده مهربانی پس این مسلم که ده حدیث ده گوردی تو وکی ده مثل المؤمنین فی توادهم فی توادهم و تراحمهم و تعاطفهم مثل الجسد اذا اشتکا منه عضو تداعا له سائر الجسد بالسهر والحمى د مؤمنانو مثال د یو بل سره داسې دی په مینه محبت کې او په شفقت کې لکه یو بدن په شفقت کې او په رحم کې لکه یو بدن په بدن کې صحیح که ستا په کوم ځای باندې هم تکلیف راغی ټول بدن به په تکلیف کې دغه شان چې په مؤمن تکلیف راشي په دې بل سره هم تکلیف وي دا اله کیدای شي چې کله موږ په یو بل مهربانه شو او چې زړه کې سخوالی زه ستا په غم باندې بیا زه څه خفه کېږم او ته به زما په غم څه خفه شي او چې ته روان یې او په لاره کې یو زنانه سوال کوي او ستا د زړه څړیکه ونهږي که نه نو دا زړه دي زړه نه دی او چې ته روان یې او ماشوم سوال کوي ګاډو ته ولاړ یې او ته پرې خفه نه شي نو بیا دا ستا د زړه کې مهرباني نشتي او چې ته بوډا وینې او هغه مزدوري کوي او هغه سامان اوچتوي درون درون او تو سره نه اوچتوي او تو سره مرسته نه کوي او ته یې په روډ نه راړې نو په زړه کې د رحمت نشتی او چې ته غریب وینې خوراک ورسره سنې او ستا په جیب کې پیسې او ته یې نه ورکې ستا په زړه کې شفقت نشتی او داسې به ډېرې خفه کېږي به نه داسې به ډېرې او رسول صلی الله علیه وسلم وایي د حدیث امام احمد امام ترمذي راوړی امام حاکم هم راوړی لیس منا من لم یرحم صغیرنا ويعرف شرف كبيرنا هغه سړی ګوره په موږ کې نه دی چې په کشرانو باندې شفقت نه کوي ګوروی په موږ کې نه دی چې هغه د کشرانو سره شفقت معامله نه کوي د رحمت د مخلوق په منځ کې په یو بل باندې د دې ډېر صورتونه دي یعنی چې په دې طریقې سره کېږي په دې سره کېږي یو څو به ذکر کړو کوم چې پاتې شو هغه به روان درس ته پرېږدو او ټیمه سیم لږ دي یو د ټول ناول د تداوی د دینه مخکې د بازو خلکو سوچ دی چې کله تو ته چې رحم بکې په نورو خلکو شفقت نو د نورو سره غم پیدا شي او ځان تیر شي د ټول نه زیات چې حقدار دی چې ته پې زړه وسېزي او رحم پې وکړي هغه څه دی خپل ځان خپل ځان هغه څنګه چې ته د ده خیال وساتې چې دی بیمار نشي دا بدن دا بدن ګډوډ نشي دا بدن خراب نشي دا بدن زخمی نشي دا ګوره د دې بدن په موږ حق دی الله سوی ولا تقتلوا انفسکم ان الله کان بکم رحیما
او زانون موجني الله بتاسو مهربانه دي ګوره زمونږ د بدن لري درچا دي د الله دی کنه دی باز د چوي جدي سي مکاوا وې زمما بدن دې ستاب کې سکار دي نه دستا بدن نه دي د بدن چې تعالی درکړې د الله درکړې او الله بدن دې ته پوس کوي او ذکر رسول صلی الله علیه وسلم عبد الله بن عمرو تویل وکنه وې استاد دې بدنوم په تا حق دي او په دې کې ګوره زمونږ پښتانه انتهایی کوته دي که نصیحت د بدن په باره کې دی ورته شروع کړو خاندې د پورې خصوصا دا په ځواني کې نه وي د خو نه پوهېږي نه خو لا په ځواني کې زور نو چې تو ته ووایي چې لږ خیال کوه خوراک داسې کوه خیر دې لږ د دوایي وسه وایي ده ته وګوره ده ته اوس ګوره خیال کوه د مړه وایي دې کې خیال چا راوستی دا خو بدن دی چې څومره زور کې نو دومره دې کار کوي نه دا ته دې خپل بدن سره ظلم کوي او د دې بره ته پته اله ولګي چې کله د سلویښتو نه واوړي چې کله سلویښتو نه واوړي که نه او هر اډوکی دې کړپ کړپ شروع کی او په ملا کې دې دردونه پیدا شي او په خپه کې او په لاسونو بیا به ته پته ولي او ډېر زموږ حدیث نه دي ډېر مسافر د خپې مسله ورته جوړی شوې د ملا مسله ورته جوړی شوې او همیشه دپاره هغه بدن هغه خپل چې دی هغه نقصان یې ورته ورسوه نو دا نه دی چې اوس شروع که د نورو قومونو ته مونږ ګورو که نه لکه دا به راته سره تجربې خبره وکړو بعض کسان زما په باره کې وایي ما نه پکې بعضو تپوس هم کړی دی وایي تا ته دا هره خبره معلومه وي ته وایي چې دا داسې کېږي نو زه ورته وایم لازم ما ته معلومه وي زه پښتون یم په پښتنو کې یم او خبره د پښتنو روانه ده نو زه ته خبرې بله دا چې عالم او داعي بیانوونکی د ده به نظر وي په هر څه باندې دا نه چې زه کور کې ناست یم در نه د دنیا د حال نه خبر نه یم نو زه به تاسو ته څه مسله بیا بیان کړم اوس دا نور قومونه چې کله کار کوي نو د دې لپاره باقاعده د سیفټي خیال به ساتي او ټوپۍ او چشمې او بوټان او یو شی هغه زمونږ ورځپ پرشتکی پیزارو کې به دې لږې کار بدله کړي به دیوال به بره ولاړي پرشتکي پیزارو کې بره به ولاړي لکه که چېرې دې ځنه راولېږي که ستا خپره وښویږي که به دې خپلې بلاک راولېږي دا ستا د لاسونه دا به خراب شي دا مړوي نه کېږي داسې قیسې لږ ورځې بعد ګوره د ده په بدن کې سعیب راوتی د دې بدن خیال وکړه دا راته ووایم چې دا بدن دې هر څه به وي نو که ته ډېرې پیسې وګټې او الله دې نه کړي بیا دغه سړی په کټ کې پروت وي د پیسو څه فایده شته هېڅ فایده نه وي خا ته ورته وایې دې روټۍ کې لږه ګزاره کوه شوګر دا بیماری عامه شوې بلډ پریشر وایي بلډ پریشر موږ چې وایي کوم کار کوي کې بلډ پریشر او شوګر نه وي نو اوس دته څه چې دې ډوډۍ ته کښېني نو بس وی وی بس وی مول نه شوم خو جامه مې ستړی شو او دا نور ورته صفت کوي وایي دی چې کښېني دا د طاقت بیانوي ښه نو ګوره دوه کاره دې وکړو یو خو دی د شریعت د ادب خلاف کار کوي شریعت کې ادب څه دی د سا دپاره ځای پرېږده د اوبو دپاره خوراک دپاره شریعت ادب دا دی یو خو دی د شریعت د ادب خلاف کار وکړو بل خپل بدن یې تباه کړو بیا چې دومره ډوډۍ په یو ځای ور واچوې نو د دې وړې مشینرۍ خو په دغې باندې دومره زر طاقت نه راشي او ټیم لري که نه نو چې اگر ټیم الی الی او ته به یو نور مال ور واچوې هغې کې لا کار شوی نه وي او ته نور ور واچوې خو دن نه دغه اندامونه دا شوګر بلډ پریشر ولې راځي خو دن نه اندامونه څه شي کمزوري شي چې کمزوری شي نو هغه داسې کار نه شي کولی کوم چې پکار وي وایي دغه بیماري د الله په اجازت سره ولېږي خو چې کومه ته ور لږه موقه ورکوو دې مشینرۍ له چې دې لږ کار وکړي او لږ صبر ورته وکړو نو هر څه به صحیح روان وي خو دا نصیحتونه که زه دې خپلو پښتنو ته کومه کېدای شي لا بس پکې اوس هم دا وایي چې دا اوس کومه خبره شروع کړه دا ګورې زه ستاسو په دې دا چې خبرې تاسو ته کوم دا ګورې زما ستاسو سره یو محبت دی او غواړم چې ستاسو دا بدنونه خراب نه شي زه اکثر ملګرو ته دا نصیحت کوم کوم چې ما سره خاص کینی او ته زه ډېر دا وایم
د کار او دنیا باندې زه ته ګورې دومره کو چې بدن دې خراب نشي او دا بدن چې ته د دنیا نه مزي والی چې دا بدن دې خراب شي ته وسکې یو ورځ مې وکړ دا ګوتې ډیرو ورانه شلېدلې و کار کې او زه مازدیګر بازار ته وتلم بتې طرف ته دا وځل ته ولاړ پوښتنې دی ګوتې نه دا وینې روانه سم دوه درې ته نور ولاړ دی نو زه یې سور ښکاره شو نو اوس دا یو لګیا دی دله د بجلۍ دا ټیپ نه پټی دا ولې بدې ګوتې ته وایي نو مو ته وایم حاجي صاحب دا ګوره ډېره ورانه شلېدلې ده ډېره ورانه شلېدلې ده خو دې نه ټول ښکاري نو دا چې ته یو ډاکټر ته نږدې ورشې یو ټک دوه بتې وباسي په دې به دوایي ولګي صفاوې کې بیا ښکلې پټۍ به دې ته وکړي دا نه وایي دا دا وایي صحیح کېږي په خپله بیا صحیح ده بیا زه غلط یم چې دا دومره پر هر پکې شوی دی ته دا په خپله صحیح کېږي نو دا اوس لکه اوس دې پسې سوچ کې دی که زه ډاکټر له ورشم نو یو سل یو نیم سل له ورانه ځي صحیح ده که نه سل یو نیم سل ونه لګېدو او الله دې نه کړي دا ګوته خرابه شوه او غټه قصه تې جوړه شوه ته بیا ډاکټر له ځې او بیا به پریشنونه هم کې نو بیا به ارمان وکړي چې یاره چا راته ویلي وو چې نږدې ډاکټر له ورشه چې دې نه دوه ټکه وباسي بله ورځ زه د یو ملګري سټور ته ورغلم نه ما ته د وایي راغسته یو پوښتنه راغی هغه ته وایي چې یاره دا بلډ پریشر مالا چیک کپ سي چل په دې سر مې سم درد دی او په دې سټ اچھا ولې چیک کو سم هایو یو لږ هایي که نه یو ښه هایو چې یو سل پنځیش او یو سل اتیاو که څه داسې یو او دا سوچ وکړې ها او په مخه یې دا سټ داسې نیوه دا چلې کوه او دا چلې کوه دا ځای نیوه دا نو چې کله چیک هغه ته وایي دا دی او دا دومره خو نه دی که نه ډېر خو به زیات نه وي ته یو پوڼۍ راکړې د سر درړ هغه دلته هغه زیړې پوڼۍ مې لګېدې هغه راکړه او ته ما یو خبره ته وکړم خفه نه شي هسې ځان مه دوکه کوه ته دې ته ډېر نه وایي دا ډېر څه ته وایي ستا رګونه ټوپونه وایي ته په مخه زور کې په مخه پرې ته زور کې د زړه دړکن دې زیات شوی دی ته اوس په یعنی په ځان په دې دوکه کوي دا لږ ډېر شوی دی او زه به پوڼۍ د سر د دړ نو سر د دړ د دې سره څه کار دی دا خو د رګونو د لاسه ستا په سر دړ لاګلی دی دا که ته یو نه که پنځوس پوڼۍ هم وخورې ستا د دړ دا نه ښه کېږي اکه پوڼۍ واغسته او لاړ او چې وتو هم دا دا چلې کوي نو زړه مې پرې وسوځېدو او زړه مې پرې نه سوځېدو زړه مې پرې وسوځېده چې دا سټې په مخه داسې نیو که نه دا خطرناکې بلډ پریشر او دومره چې تی شي او رګونه شلېږي او زړه مې په دې نه سوځېدو ما دې په خپله ځان په زور ماشین کې ښه وایي دا خو دومره ډېر نه دی که نه لکه دا اوس دې ځان په زور خوشحالي چیرې دي ته که نه علاج نه ډاکټر خواله ورشم علاج وکړم چې دې نه ځان بچ کړم نو زه به ووایم چې نو ما زه کله ناکله دې ملګرو ته یو نصیحت کوم زه ورته وایم که ته د بیماری نه ځان غافله کې بیماری تا نه ځان نه غافله کوي یعنی که اوس یو سړي باندې شوګر دی او دی وایي دی په ما شوګر نشتی نو دا شوګر به هم دا خبره هېره کړي شوګر خو یې نه هېروي دا خو ته یې هېرې خبره مې دې پورې راواخېسته چې د خپل بدن باندې رحم وکړه دا تا سره قیمتي څه دي اته اوس دلته ناست یې زما دا بیان اورئ او دا خبره باندې تاسو سوچ کوئ او پوهېږي او ښکلي په ارام ډډم لګولې ده او ناست یو خو بدن روغ دی که نه او چې دا بدن نه وي نو دا مزیم نشتی نه دین شتي بیا او نه دنیا شتي ځکه چې عبادت هم په روغ بدن کېږي او دنیا هم په روغ بدن کېږي نو الله دې زموږ د ټولو د بدنونو حفاظت وکړي او الله دې موږ د بیماریانو نه لرې ساتي او کوم مسلمانان چې بیماران دي رب العالمین د هغوی له روغ صحت ورکړي دغه شان په خپل ځان باندې رحم او آخرنۍ خبره هغه دا ده چې ته د خپل ځان د عذاب نه وساتي او د الله د غضب نه وساتي الله وایي واتقوا یوما ترجعون فيه الى الله ویرېږي د الله نه یو ویرېږي د هغه ورځې نه چې تاسو پکې واپس کېږئ چا ته الله ته نو ویرې که ته د الله نه فرماني کې نه ته په خپل ځان باندې رحم نه کې
چې تز د خپل کمزورې بدن جهنم طرف ته دی روان کړي او د الله عذاب ته مخامخ کې او د الله غضب ته مخامخ کې نو په ځان دې رحم دادي چې د الله بندگی وکړي چې بندگی دې د الله وکړه د کمزورې بدن بستا بد شي د څه نه د عذاب نه د اور نه د جهنم نه د الله د غضب نه دا وستا په خپل ځان باندې زړه وسېزو دې ته وي په ځان باندې زړه سېزل موږ چې دا عبادت د الله کوو که نه هم دې دپاره کوو چې زموږ دا نفس زه په خپله د الله د عذاب نه بچ شم د الله د غضب نه بچ شم الله رانه راضي شي جنت راکړي دا پرې خپل ځان زړه سېزل دي نو په دې باندې به اکتفا وکړو انشاءالله باقي چې کوم سورتونه دي د شفقت او د مهربانۍ هغه به پر روان بیان کې ذکر کړو ما تاسو د موضوع لږ اوږده ده او ضرورت دی ورته زمونږ نو انشاءالله دغه دویمه برخه به پرېږدو روانې هفتې ته رب العالمین دی زمونږ په زړونو کې رحمت او شفقت واچي او الله سبحانه وتعالی دی زمونږ زړونه نرم کړي الله دې موږ ته نرم زړه نصیب کړي او الله دې موږ ته جړېدونکي سترګې نصیب کړي او الله دې موږ ته هغه ژبه نصیب کړي چې هغه الله یادوي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.